السلام عليكم، زي ما هم الدكتور امبل الفافي فانا نريد لكم مدة بواسير وبارك مطلب ميديسن تاسو زاركوما نو اكا كسان كم كسان تجي مطلب بواسير وشكايات دي. ان شاء الله تاسو زان نم جوڑي رخ كل ميديسن داركم فهم باتك كي ستاسو بكم ميديسن استعمال وي او د کم خوراکونه به تاسو پرهیز کوئ، مطلب کم خوراکونه به تاسو نه خورئ. نو ویډیو لازمي وګورئ، که ویډیو مو خوښه مخکې ملګرو سره ضرور شیئر کړئ چې تاسو ته هم فایده ورسي او چا ته هم چې دکه بواسیر دا مسله ده هغې ته هم فایده ورسي او دکه میډیسن د الله استعمال کړي او مطلب ښه شي، مطلب یو ښه صحت د الله جوړ کړي. نو ویډیو لازمي وګورئ او مخکې ملګرو سره شیئر کړئ. بواسیر چې کوم دی دا یو خطرناک مرض دی، مطلب د دې علاج شته خو لږ ټایم اخلي. په هومیوپیتی کې یو ډېر زبردست علاج دی لپاره، په ایلوپیتی کې مطلب څه ټیبلیټس کریمس چې نو خلک استعمالي او بیا دا نه پس چې کوم چې کله تاسو سرجن لور شي سرجن تاسو چې دې لپاره موږ اپریشن کو. خو نه، په هومیوپیتی کې د یو ډېر زبردست علاج دی، بغیر د اپریشن تاسو د اپریشن ضرورت نشته که تاسو د میډیسن صحیح په طریقه باندې استعمال کړو. ټایم په ټایم تاسو میډیسن استعمال کو، ان شاء الله تاسو ته د بواسیرو د اپریشن ضرورت بالکل نه راځي. نو میډیسن درته هم ہے اور سره سره بیا تاسو ته پرهیز هم ہے چې د کم خوراک تاسو نه خورئ. نو ویډیو لازمي وګورئ او مخکې مرګو سره ضروري شیئر کړئ. میډیسن چې کوم دی هم پته کې یو دی توجا 200، سلفر 200 اور ناکسوامیکا 200. دا ډېر زبردست میډیسن دي. دا دی ډراپس، مطلب لیکوډ پام کې دي. ور سره سره هیمورایډ کریم دا هم تاسو استعمالوي او سره سره پایلس کیپسول دي، دا به هم تاسو استعمالوي. طریقه یې څنګه ده؟ کوم چې توجا ډراپر دی، نکسوامیکا ډراپر دی او سلفر ډراپر چې کوم دي، د دې طریقې استعمال داري چې دا ډراپس دي، دا به 20 20 قطرې لس لس څاڅکي یا 20 20 چې د پیالو بو کې اچوي او په نهر باندې اسکي، 10 10 قطرې یا 20 20 قطرې په پیالو بو کې اچوي او په نهر باندې درې ټیم اسکي، سحر غرما او ما، مطلب سحر په پیاله براواله 10 ساس کې پکې وکړي درې واره نه ابا اوس کې غرما براواله ما هم براواله پنهاره باندې. او دا کریم چې کوم دی دا به تاسو سحر او ماستن لګوي، چې سملا هم بدل لګوي، چې تاسو سحر پاسې هم بدل لګوي، صحیح ده؟ او پایلز کیپسول چې کوم دی دا به تاسو سحر او ما هم په مړه باندې استعمالوي. پایلز کیپسول سحر او ما هم په مړه باندې استعمال کې انشاءالله ستاسو د هیمورایډ چې کوم دی، تاسو چې کوم بواسیر دی، په یو څو ورځو کې به د دې مطلب خاتمه راشي. دا په خپله باندې ختم شي، تاسو به ډېر ښه فیل کوئ. بیا تاسو خپله پته ولګي یو څو ورځې تاسو دا میډیسن استعمال کړئ، یو څو ورځې به تاسو خپله پته ولګي چې او زمانه مطلب بواسیر ورو ختمیږي، زخمونه چې کوم دی ختمیږي. ورته ورته به تاسو کم خوراک نه پرهیز کوئ، مطلب کم خوراکونه به تاسو نه کوئ، هغه دی لیمبو، اچار، مرچکې، مسالې، غټه غوا، چرګ، روجي، دا بالکل تاسو نه استعمالوي، دا به نه خورئ. لیمبو، اچار، مرچکی، غټه غوا، چرګ، روجي، دا به نه استعمالوي، دا به نه خورئ بالکل، صحیح ده؟ او خاص کر لیمبو، اچار، مرچکی دا پورې بالکل نه استعمال په سالن کې. تاسو به څه خورئ؟ تاسو به خورئ مطلب سلاد به ډېر زیات خورئ، دغسې روټۍ به نارمل خورئ، سبزی سره به خورئ، صحیح ده؟ دال، لوبیا دا خوړلی شئ، خو مرچکی مرچکی دا به ډېر زیات نه استعمال، مطلب مکمل به نه استعمالوي. سبزی استعمال کې ان شاء الله یو سور دي تاسو د میډیسن استعمال کې او دکه پرهیز سره د خوراکونو نو کې ستاسو نه دا مسله بالکل ختم شي. نو دا میډیسن دي سلفر 200، توجا 200، نکسوامیکا 200. دا 200 چې کوم دي دا پیسې نه دي، دا پوټنسي دا نوم کې راځي، دا پوټنسي نوم دي. سلفر 200، نکسوامیکا 200، توجا 200، هیمورایډ کریم، پایلز کیپسول، دا پنځه میډیسن مته یاد کړو تاسو دا استعمال کې. ان شاء الله تاسو ته او سره دا خوراکونه مخه مخه پرهیز کوي، تاسو پرهیز نه کوي تاسو ته تکلیف نه کوي، تاسو ته خپل تر چې کله زمون سکه خو یا چارو خلې مو خو یا نور نو تکلیف بیا چې کله تاسو واشوم تل نشه تاسو ته بیا تکلیف جوړي. نو دا کوم نه خوره دا نه پرهیز کوي میډیسن استعمال کې. ان شاء الله په یو سورځ کې تاسو ته دی ریزلت راځي. السلام علیکم.